مثبت ژوند. سلام، مثبت ژوند خبرونه ته ښه راغلی. شپږ هغه اغیزناک تمرینونه چې له مخې په غوره توګه خپل وخت مدیریت کولی شئ. آیا تاسو هم د هغو کسانو له ډلې یاست چې د یوې موضوع د پیښېدو د ټاکلې نیټې په اړه ورڅخه پوښتنه کیږي؟ نو هغه تقریبي برآور چې وړاندې کوي یې له دقیقې نیټې سره لوی توپیر لري؟ آیا تل مو د کارونو د ترسره کولو پر مهال د دې له امله ناوخته کړي وي چې فکر کوئ ښایي دغه کار د په 15 دقو په اوږدو کې ترسره کیږي، په داسې حال کې چې یاد کار به له دې ډیر وخت اړتیا لري؟ آیا هغه خواړه چې د دیرشو دقو په اوږدو کې پخیږي او خوراک ته چمتو کیږي خو تاسو یې د 50 دقو په اوږدو کې چمتو کوئ؟ ځینې کسان د وخت له لاسه ورکول د نورو په پرتله غوره تشخیص او مدیریت کولی شي. له نیکه مرغه د وخت مدیریت یو اقتصادي عمل دی، په دې معنا چې هر څوک یې د ځینو ځانګړو تمرینونو د ترسره کولو له لارې زده کولی شي او له دغه نعمت څخه برخمن کیدی شي. دا چې وخت مو نوي ضایع کړه، ځو د وخت د مدیریت کولو شپږ اغیزناک تمرینونه څیړو. لومړی، تل مو په چاپیریال کې شته ساعتونه لکه لاسي ساعت، د نقلیه وسیلې ساعت، د والي ساعت، موبایل او نور بررسی کړئ. کله چې یوه نوي چاپیریال ته دننه کیږئ، تر ټولو د مخه مو خپل ساعت له هغه سره په پرتله کړئ او سمون ورکړئ. کله چې د وخت مدیریت کول غواړئ، نو هرومرو باید له ځان سره یو ساعت ولرئ. هر څومره چې ستاسو ساعتونه دقیق وي، په همغه کچه کولی شئ وخت مو په غوره توګه مدیریت کړئ. دویم، د شپې او ورځې ریتمونه متشخیص کړئ. موږ انسانان د وجود دننه داسې طبیعي ساعت لرو چې زموږ ورځنۍ کړنې تنظیموي. که دغه ریتم نامنظم شي، نو ټولې چارې مو ګډې وډې کیږي. ځینې وخت د دغه ریتم د نامنظموالي له کبله زموږ روغتیا هم له ګواښ سره مخ کیږي. د دغه طبیعي ساعت د غیر فعالیت په موخه مو باید د ځان لپاره یو منظم پروګرام ولرئ. په دغه پروګرام کې خوراک، څښاک، خوب او د مستقیم لمر وړانګو ته ځان ورکول هغه څه دي چې په ورځني ډول او هرومرو باید شامل وي. دریم، خپل ساعت ته مو پام وکړئ چې آیا د شپې یا ورځې کومه برخه ده او څو بجې دي. لاسي، دیوالي یا مو د موټر ساعت ته وګورئ او له پلان سره مو ځان عیار کړئ. د بیلګې په ډول ساعت ته مو وګورئ او دا ووایئ، ما فکر کوو چې ښایي ساعت به 10:30 وي، په داسې حال کې چې اوس 10:40 دي. نو له دې معلومیږي چې شاوخوا 4 دقیقې له وخت شاته پاتې شوي یاست. په حقیقت کې دغه 4 دقیقې ستاسو د وخت د درز یا چاک په معنا دي. تاسو کولی شئ دا کار مو په یو ساعت بدل کړئ او هر وخت او یا د یوې ځانګړې لارښوونکې لوحې لکه د تمځای لوحې، ترافیکي څراغونو سره د مخ کېدو پر مهال ترې کار واخلئ. که له خوب څخه راپاڅېدو پر مهال د زنګ لرونکي ساعت پر زنګ له خوب څخه نه پاڅېږئ، نو که هر وخت له خوب څخه راپورته کیږئ، کولی شئ د وخت وړاندوینه وکړئ او وروسته یې له ساعت سره په دقیقه توګه پرتله کړئ. څلورم، د وخت د مدیریت په موخه یو بل غوره تمرین چې ترسره کول یې اړین دي، دا دی چې په بیلابیلو وختونو کې په وار وار مو خپل ساعت چک کړئ او له خپل ځان سره یې نوټ کړئ. د ورځنیو چارو د مخته وړلو پر مهال د وخت او زمان وړاندوینه وکړئ. د غوره تخمین او وړاندوینې په موخه مو ساعت چک کړئ او له وړاندوینې سره یې توپیر په ګوته کړئ. څومره چې په دغه برخه کې ډیر کار وکړئ، په همغه کچه مو د وخت په اړه د وړاندوینې او اصلي وخت ترمنځ فاصله بدلون مومي او راکمیږي. پینځم، کله چې ځینې ټاکلي کارونه لکه د کتاب یو څپرکی لوستل، حمام کړل او یا هم د کوم ملګري تر کوره د موټر چلول ترسره کوئ، د پیل تر پایه یې د وخت په اړه وړاندوینه وکړئ. کله مو چې له یادو کارو یو یې ترسره کړ، بیا مو هغه وخت چې وړاندوینه مو یې کړې وه له اصلي ساعت سره پرتله کړئ. دا پایله به ترلاسه کړئ چې لومړۍ او دویمه وړاندوینې مو څومره توپیر درلود او د دوهم ځل لپاره مو څومره وخت سپما کړی. کله چې غواړئ کار مو په ټاکلې زماني محدوده کې ترسره کړئ، نو د وخت د غوره مدیریت لپاره له زمان سنج څخه کار واخلئ او پر هغه وخت یې عیار کړئ چې فکر کوئ په اوږدو کې ترسره کولی شئ. د بیلګې په ډول، که کولی شئ چې قابلي پلاو د نیم ساعت په اوږدو کې چمتو کړئ، تاسو مو زمان سنج پر 15 دقیقې عیار کړئ. له ځان سره د نیم ساعت وړاندوینه وکړئ، خو که په دغه وخت کې تېروتنه وکړئ، نو زمان سنج له تاسو سره مرسته کوي چې قابلي پلاو مو له سوځېدو وژغوري. له دغه ډول تمرین کولو سره به په دې وتوانیږئ چې د قابلي پلاو د پخولو لپاره د اړتیا وخت درکړئ. ډیری سرآشپزان د بیلابیلو خواړو د پخولو دقیق وخت له دغه ډول تمرین وروسته زده کوي او وخت یې په غوره توګه مدیریت کوي. شپږم،
هر کله چې د وخت او پیر په ګوته کوي له ځان سره یې نوټ کړئ او له دویم ځل سره یې پرتله کړئ. په دې کار سره ښایي لویې لاسته راوړنې ولرئ او وخت مو په غوره توګه مدیریت کړی شئ. د بیلګې په ډول ښایي د سهار پر مهال مو له خوب څخه پاڅېدل له ټاکلي وخت شاوخوا 15 دقیقې شاته وي او د ماسپښین پر مهال مو شاوخوا 10 دقیقې یا نیم ساعت له ټاکلي وخت وړاندې یاست. یا د ډېرې عادي وګړو په څیر کله چې یو ساده او تکراري کار ترسره کوئ د وخت تېرېدل درته خورا ورو تېرېدونکی وبرېښي. او که له بیروبار ډک له کار ترسره کوئ او یا د خوښۍ وړ کار په ترسره کولو بوخت یاست نو ښایي وخت درباندې ډېر په تیزۍ تېر شي. د دغه تمرینونو د ترسره کولو او د وختونو د توپیر په ګوته کولو سره به تاسو وتوانېږئ تر بل هر وخت ډېر د وخت په ارزښت پوه شئ او په غوره توګه یې مدیریت کړئ. په یاد لرئ، بریالیتوب ناببره نه ترلاسه کیږي، بلکې بریالیتوب د کوښښ، زیار، تمرین، زده کړې او له کار سره د مینې درلودلو پایله ده. خاد او بریالی اوسئ. د خدای پامان.